علیکم عزتمن نننې معلومات زموند چاحت په باره کې ده چې یو څو میاشتې مخکې چې ګلپان خواجه سره سره په ډزو کې لګېدلې او زخمی شوی او بیا په هسپتال کې پروت و چې د هغه علاج وشو او سم شو نو د دې نه بعد بیا کوار کې پروګرام و او هلته کې ډانسونه کول او هلته کې پم پایرنګ وشو خو هلته کې په دا پایرنګ په ځکه وشو هلته کې بیا دوه پارټیانې خپلو کې خلاف پې په جنګ شول یو ویل چې دا به زما مخې ته ګډېږي بل به ویل دا زما مخې ته ګډېږي نو د دکې د وجې نه پې پایرنګ وشو من دا چې اوس په کوم حالات کې دا تاسو غواړئ چې پوه شئ نو زموږ دا ویډیو د سر تر اخره پورې وګورئ د دې ویډیو نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ حتما د زموږ عمده چینل د سره سبسکرایب کوئ خو کې اوس هلته دی نشان وښایئ خره یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي عزتمنو چاحت چې ګلپان خواجه سارا سارا په ډزو کې لګېدلې وو او ډېر د مرګ په حالات کې بیا ودا ډاکټرانو موږ ته علاج نه کوو ډاکټرانو ولې علاج څه وکړو او سازه شوله نو دې بیا هغه شانتې ډانسونو ته تکاویل او پروګرامونو په سیوا ګرځېدله دا بیا لاړله دغه شانتې کواټ ته لاړله په کواټ کې دانتې پروګرام او پروګرام ته خلکو وغوښتله په دغې باندې بیا په دې ګوچاحت خواجه سارا باندې دوه پارټیانې خپلو کې وران شوې یو ورته ویلې ته زموږ مخې ته ګډېږه بله پارټي ویل راغله ته زموږ مخې ته ګډېږه دواړه خپلو کې په یو بل باندې ډزې وکړې په دوران کې اته کسه ولګېدل پنځه پکې مړو او درې پکې زخمیان وو په دغه دوران کې ګوچاحت خواجه سارا یعنې زخمي نه شو بچ ولو توبې ایستلې چې بیا به یې زه داسې کار نه کوم ځکه چې دا دویم ځل ده چې الله تعالی ما د مرګ د خولې نه وایي زه بار بار دغه شانې د ګنا کارونه کوم ځکه چې په انسان باندې هر ټایم کې سخت راشي توبه وباسي او چې کله پې یارات راشي او خوشي روغ شي او خوشحالي پې راشي نو بیا ترې نه هغه سخت وي او بیا هغه شانې غلط کارونه کوي زموږ د دې ویډیو مقصد همدا دی چې قل چې یو خدای پاک ته توبه وباسي په سچه باندې وباسي زموږ نننۍ معلومات د دې پولې د نوي معلومات د پاره سره زموږ عمدا چینل د سره سبسکرایب کوئ خو کې اوسه دلته لې نشان وایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.